چیوی دی اخیر سب وینی، چیوی دی اخیر سب وینی، رز بوینی او کشپا بوینی. ما دفت دادی دا غم خوب نرازی چون بخوب وینی او که نبوینی. اگران کتون کو یو دا سی کس را بستا سو ملاقات کم چی دی دنیا تر آخری دی خدا دنیا ندلی دلی دی دنیا نا مخروم دی جی مور او پلا رشته دی جی رونو خان دشته دی جی خدا غیر شکری ندلی دلی اگران کتون کو اگا پزربانی یو ارمان دلی یو درد دلی چې دا دنیا دا ځمکه دا آسمانونه دا الله دا نعمتونه زما دا ملګري زما دا دوستان زما خپل خپلوان کاش چې دا ما لیدی. ګرانو کتونکو، پیدایشي نابینا ته نظر نه لګي. داسې کس سره ستاسو ملاقات کوم چې ټیم دومره نه اخلم، دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. راځئ موږ سره اوسئ. شروع کوم په نامه د هغه الله چې بخښونکی او مهربان ذات دی. ګران کتونکو، ستاسو ورور، ستاسو ملګری ګل زما د خاورې د پروګرام نه تاسو سره مخامخ دی. ناز یو جی اسرارکاری صاحب سره ناز یو. د پنځه درجې علم عموم کړی، قرآن کریم په یاد باندې یاد کړی دی جی. پخپل کور کې ماشومان له سبق خل دنه به تپوسونه کو جی. د ټولو نه مخکې خو ستا جی ستاسو مونږ ډېره شکریا ادا کوو چې تاسو مونږ له ټایم راکو. او ستا جی د ټولو نه مخکې مونږ له تلاوت وکړئ مختصر ونی چې دا ټول مسافرونه تا وګوري. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. جزاك الله. استاد دا خپس چې تاسو غړې قرآن مجید تاسو زده کړل، تاسو نظر نه لګي قرآن مجید چې تاسو نه ښکاری، تاسو له ډېر تکلیف او ډېرې مسالې کوي. ډېر په تکلیف سره تاسو دا یو یو ټکی یو یو خرق زده کړی وي. دا تاسو څنګه زده کړی او کوم ځای کې مو زده کړی؟ تاسو استاد څوک وو جی؟ بس چې موږ شروع کړل نو موږ مولانا شمس الرحمن صاحب سره دا اکتفا کړی وه. د هیپاز په جامعه ابوعبیده کې په 1995 کې مې شروع کړ او 2003 کې موږ حفظ دستربندی وه. دستربندی چې وه نو اوس پټکې نه لکه مستاجي بسر کړ. دستربندی پټکې والا مولانا شیر علی شاه صاحب دا او مولانا سمیع الحق شهید صاحب راځي دا بسر کړ. ډېر خوش قسمت ہے چې هغه له پټکې په سر کړی دی. او استاد ژوند دې څنګه تیریږي؟ ژوند خو ډېر د الله پاک فضل دی، زموږ ډېر انشاءالله ښه تیریږي. د سترګو نظر دې نه لګي، نابینا دي سره له ښکاري نه. د دې سې علاج میلاج دې کړی کنه؟ یا تا مونږ ډېر لږ لږ پورې ګرځېدلو اسلام آباد ټیم ډېر پورې مونږ چې تاسو ځای نه دی پرېږدی. خو بس د ولې بیا د وچې مغز بیا پرې اوس منونه پیسې نشته د دې د وجې. پیسو د وجې بس مونږ علاج پرې خو بیا. ستاسو عمر څومره دی؟ زموږ سره 30 کال پورې عمر. 30 سال پورې؟ 30 سال. او استاد جی دار علي وایي ډېر شکال تاسو تیر کړو په زړه باندې سامان لري. ستاسو مور، ستاسو پلار، ستاسو وروڼه او خویندې او ستاسو خپل خپلوان دا بار معاشره دا ته نه شي لیدی. دا ستا په سترګو باندې، ستا د سترګو په نظر باندې نه راځي. کله ناکله ځان له خفه کېږي.
او پس مور روان کوډیر ارمان درولې نه پکې وو زمغه ودا خوښ ته خپل مور خپل وینو خپل پهلوان وینو خپل مرګري وینو استاد دار علویا ډیر ښکال دی وشول په دې کې شپې ډیر تیرې شوې راز پکې تیرې شوې دا سه کم شپرا غلی دا سه کم راز راغلی را چې ستا تلویزیون سره تیز زیات جوړولې او ډیر ارمان او ډیر افسوس ستاره دربلې چې ته خپل مرګري نشې دې یا سمو ډیر ښه پکې زما او ډیر شپې او ډیر لاسې داسې راځي چې ما خپل ځان په واقع کې جوړې نه دي چې څنګه خپل مرګري نشول دي خپل پهلوان نشول دي او استاد دې دارا له وایا چې ته درس کې او درس کا وو چا سره کې استاد او استاد دې نه زمو شاګرد دې خپل ځای کې درس کا وو شاګرد مو دې او استاد دې تاسو شاګردان څنګه دې څونه ماشومان له سبق خای یا شاګردان ته بدل ته کې یو نیم سل پورې ناظری ور دې او دې حافظان دې او دا خپل کور کې تاسو ځای پر دې خپل څو کې ګرام کتون کو تاسو له سکرین باندې ښکاری دي من دې زیات ناشکر یم زمو سترګې سم دي زمو وګونه سم دي زمو لا سوخه زمو فل سم ده او بیا هم د الله ناشکر یم په هر حالات کې د الله شکر نه ادا کوم من سم ثابت یم بیا هم د قران کریم نه محروم یم دا ټکی دي چې دا مون لیدې شو خو بیا مون نه کینو من دا الله کتاب په لاس کې نه راخلم زته نخکاری زته ټکی نخکاری او د بیا په نه خپل ذکر دی چې اگر نو کتون کو تاسو له زمونږ دارو ښکاری د غریبی کورنۍ سره تعلق ساتي د دې پلانونو بیمار دی زیبر روډ دی هغه سره بس یو ټاټکی چلی غریب دی بیمار دی او غریب کورنۍ سره تعلق ساتي ډیر زیاته غریبی ده پدر باندې ارمان دې دي پدر کې درد دې دا ارمان لري چې تم بار دنیا او بار ماحول وي نه ما دا ټول مسلمانان ورته تاګوري په بهر ملکونو کې دي په پخري کې دي په وطن کې دي په ارزه کې دا ټول تاګوري دی لا دین استا سم مطالبه شته سې دې له نشته دین څه سب واړي دغه مسلمانانو ورونو ته دا اپیل کوم چې هم سره امداد وکړي او باندې قرآن سره تعلق ساتم چې دا ما در نظر دا کړی چې دا ما دوباره نظر راشي زه په څو باندې دا ارمان لرم چې مال په قرآن مجید ښکاری او اصلي ماشومان له پکې سبق فهم تاسو د وړي لري دعا کوم چې دا دما نظر دوباره راشي تاسو سره چې مسلمانان لرونه رابطه کوي او تاسو سره څوک امداد کول غواړي دا چې په دنیا کې خخه خلک شته نو تاسو سره په سبا نه رابطه کوي تاسو سره نمبر شته او یوه مال بس خپل موبایل نمبر یاد دی دا خپل نمبر ولې وایي 0316 97 97 691 ګران کتونکو تاسو له زموږ دی رو اصرار کاری سره دا نمبر وي تاسو باندې ډیر شکریا وی او ډیر مننه وی دا ډیر زیات غریب دی دینه چانه پټ نه دی دا چې د مغول کو کلی دی او د ټول خلکو له دې معلوم سره دی کو څوک د سره تعاون کوي امداد کوي دا د خپل نمبر دی د سره کنټیکټ کول شي په ځل باندې ډیر ارمان دی چې د غریب له خبرو چلم نه ورځي ساده سړی دی خشته سړی دی تاسو به ډیره مهرباني وي او ډیره مننه کوي او د سره چې څوک تاون کوي زه به څوک ورم دې ارمان لري دا یو انسان دی یو مسلمان دی زموږ روړ دی په زړه باندې دا ارمان لري جی چې دا سي به څوک چې زما علاج وکړي چې زما نظر راشي چې زه په لار باندې ګرځې دی شمه مسجد ته تلې شمه مدرسې ته راتلې شمه د الله کتاب راغشتې شمه او د الله په کتاب دا ورته کې مال اختاری او غوډې ماشومان د مستې شم ا دې مسافر راکې کې څه پیغام ورکه زه خپل مسافر نو ته هغه کې دا پیغام ورکوم چې د رمضان مبارک میا شروع دا په دې کې تراویو کې روزي اونې صحیح خپل منځونه عبادتونه قران مجید تلاوتونه ته ډیر ډیر وړي وړي مبارک میا شتا کاری صاحب په دې کې په دې روزه کې تا ختم چالو کړل تراوی کې او چې موږ خپل جماعت مسجد اقصا کې ما ختم شروع کړل یوازې ختم کې او چې یوازې کومه
ګران کتن کو ډیر مننه اجازه غواړو د الله په مان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه